کشمیر کی آواز سنو ایف ایم کشمیر نیٹورک. جنت نصیب وادی کشمیر. سنے پورا کشمیر. سنو ایف ایم 89.4. سنو ایف ایم کشمیر نیٹ ورک پر آپ سن رہے ہیں پروگرام کشمیری پختون مرغلے آر جے یاسر خان کے ساتھ. بسم الله الرحمن الرحیم. زما پختون رونو زما کشمیری مرګلو اف ام نے اوریدلو ولا مالا ټول مهربانان ته فیسبوک نے قتلو ولا مالا ټول قدردانان تاسو ټول ته خپل خطنا مینه نه ډک ډک سلامونه بو پیش کوم او سره دا ارزوم کوم با کې ټول کارونه د پرې دی ټول عمل کې مالا سلام له جواب راکې. السلام علیکم. اچھا جی څنګه چې وي تاسو ټول امید خوده کې تاسو ټول خیریت سره بووي با اور کوم چې نن له رز دا هغه تاسو ټول ولا خې تیر شي وي با. ته خدا پاک ونه دا دعا هم کوو کې خدای پاک ټول ونه خیریت بو ساته څنګه نن له رز ټول له خې تیر شو دا غسي خدا پاک چې کی راتله له شپه مونږ ټول له خې تیر شي ته دا غسي خدا پاک مونږ ټول ژوندونه خې تیر کې سره بو تیر کی. اچھا جی خبر چې دا غسره کې دی وخت تاسو بو او لګوي سنو اف ام 89.4 مظفر آباد اور سنو اف ام لا سپیشل پروگرام کشمیری پختون مرګلي سره زی تاسو سره بو جوړو متا سولا قربا محمد یاسر خان. کومه کی جی تاسو سره مونږ لا پروگرام کې تاسو پته دا مختلف موضوعات مختلف ټاپک نه مونږ تاسو سره خبره اتره کوو دي کې تاسو معلوماتي خبره وی ملاویږي او هغه سره سره انټرټینمنټ له حواله سره وی مونږ کوم چې دی پروګرامات بو کوو لګو تا نن لکم چې مونږ پروګرام دا ولکه دا روزمه میاش په پروتلې دا او روزمه میاش کې مونږ کوشش بووي مونږ صرف اور صرف جو مذهبی پروگرامات بو ساتو اور دا روزمه رمضان المبارک له حواله سره هی پروگرام بو ساتو تجی مونږ سره راځي زر بو جوړه کیږي با اور نن لکم چې مونږ موجود هغه د کې رمضان کې برکات دا موضوع د دیوانه تاسو سره خبره اتره بو کیږي با اور زر راشي مونږ سره بو جوړه پات شي اور تاسو ته دی پروگرام کې کوم چې دی هغه ډیر زیات خوان بو راځي په وړي کې دی کې کوم چې دی هغه تاسو ته معلوماتي خبرې وی ډیر ملاويږي با او د پر اور هغه سره سره کوم چې دی تاسو ته دینی او فقہی مسائل له حواله سره وی آگاہی بو کیږي با د وخت جی برکت رمضانی جمالی بلوچ صاحب دی جی هغه موږ سره بو جوړه شو اور هغه موږ ته خپل نمونه بو لیکي لګي هغه لګي دی جی برکت جمالی بلوچ علی حسن جمالی بلوچ گاؤں حاجی غلام نبی خان جمالی بلوچستان دغه دی جی اور د بلوچستان موږ سره جوړا شو اور موږ دی جوړ کولو باندې دوله مهرباني وی ادا کوبا اور سره سره د خبره چې وو با چې موږ سره مکمل جوړا پات شي. برکت جمالی بلوچ صاحب اور علی حسن جمالی بلوچ صاحب آپ تمام لوگوں کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور ہمارے ساتھ میز گفتگو ہو رہے ہیں آپ. تو بہت بہت شکریہ برکت جمالی بلوچ صاحب آپ کا اور امید ہے کہ آپ ہمارے پروگرام میں جو ہے نا انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ آپ کو مذہبی اور فقہی مسائل کے حوالے سے بھی آگاہی ملتی رہے گی. تجیدہ خبر دی اور
د پرځ تاسو ته ومه زر زر راځي به موږ سره بو جوړه پات کیږي به دا غوري د وخت بلوچستان نه یو کس موږ سره بو جوړه شو برکت جمالی بلوچ صاحب اور دغه سي اگر تاسو دلته وستلو باوجود موږ سره بو نه پات کیږي به موږ سره جوړه نه کیږي به بیا ډېر افسرده خبره ده مو پاروي تا د پرځي راشه مونږ سره بو پات شي اکینې دلته تاسو ته پته ده مونږ پروګرام کې تاسو ته کوم چې دی هغه شرکت کول پر تاسو ته سې کول بکار ده شان حیدر د جی فوټوګرافر مظفر آباد د مظفر آباد نه مونږ سره بو جوړه شو شان حیدر صاحب دی دوله مونږ مهرباني ادا کو اور شکریہ بکو با کہ دو مونږ پروگرام ته جوائن کرو شان حیدر بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا اور کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ جو ہے نا آپ نے کمنٹس کر کے ہماری حوصلہ افزائی. آپ کی کمنٹ سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پروگرام اور ہمارے اسٹوڈیو کو بھی چار چاند لگ جاتے. تو اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا رہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. تو اس میں آپ کو معلوماتی مواد بھی ملتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں پہ انٹرٹینمنٹ کے پروگرامات بھی ہوتے ہیں. چونکہ رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہے تو اس لیے ہم نے انٹرٹینمنٹ کا پروگرام اس مہینے میں بند کر دیا اور یہاں پہ ہم انشاءاللہ رمضان المبارک جو ہے مکمل رمضان کے حوالے سے ہی پروگرام کیا کریں گے. تو شان حیدر بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. فوٹوگرافر مظفر آباد سے انہوں نے ہمیں جوائن کیا. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تاجی اس دی خپل پروگرام خاطر زما با اور څنګه متا تاسو خپل پروگرام لا موضوع خلو کې نن لکم چې موږ پروگرام لا موضوع ده او داس دی جی شان حیدر بھائی بھی موږ ته میسج وکړی دا وی زبردست پشتو بولتے ہیں آپ ماشاءاللہ. جی بالکل حیدر بھائی, چونکہ میں بیسیکلی ہوں ہی پٹھان تو اس لیے پشتو تو ظاہر سی بات ہے ہماری اپنی مادری زبان ہے, اس لیے پشتو ہمیں آتی بھی ہے اور ہمارے ہاں مکمل چلتی بھی پشتو ہی ہے. تو بہت بہت شکریہ شان حیدر بھائی, آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے ہمارے پشتو کو بھی پسند کیا, کیونکہ یہاں پر یہ بات بھی سننے کو بہت زیادہ ملتی ہے کہ ہماری جو پشتو ہے وہ ملاوٹ والی پشتو ہے, یعنی ہم تمام چیزوں کو مکس کر کے ہم نے پشتو بنائی ہوئی ہے. لیکن ایسی بات نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ ہمارا لہجہ وہ پٹھانوں والا لہجہ ہمارا نہیں رہا. تو پشتو انشاءاللہ ہماری بالکل صاف ہوتی ہے اور ایتھینٹک پشتو بولتے ہیں انشاءاللہ. تجی اس پروگرام خاطر زمبا اور پروگرام خاطر تیل نالدی کی یوز البیا ټول خپل اوریدل ولا تا خپل کتل ولا تا خپل پروگرام کې چې ومه هر کله راغله اور اس پروگرام خاطر روانو مونږه څنګه چې متا واستو خلو کې مونږ نن لکم چې موجود ہے هغه سه ده اور دی سره کوم تاسو ته ټول ته ما خلو کې زر بو راځي مونږ سره بو جوړه پات کېږي اول کې تاسو نوې ما ډېر سه تاسو کولتا وی ډېر سه خبرې تاسو نه پښتنه بو کوم با تابع هغه امدي صورت کې با کې تاسو راځي با مونږ سره بو جوړه پات کېږي با تابع به هی مونږ دا غسره کوم چې دی هغه معاملات تاسو سره بو کیولا شو. ته مونږ له پروگرام کې شامل کېدل پر تاسو ته پته ده تاسو ته څنګه درې قسم را لیاره دي مونږ ته کوم چې ټول نه حمل نه ده هغه ټلیفون دی روز نه کې مونږ له ټلیفون لګنې سه مسائل دي مخال سره کال بو ناراضي. لیکن تاسو مونږ ته میسج هم کول شي, مونږ ته لاندې کمنټس کې کمنټس باکس کې کمنټس هم کول شي اور هغه سره سره کوم چې دوامه شي دا ادا ده کې مونږ له پروگرام ته ټول ارزانه شي ده د کمنټس دی کې تاسو ته سه تردد نه سه نور مسله مسائل نشتی ته دی پر تاسو کمنټس کې مونږ سره بو بیبي جوړه کېدل شي اور حکومت مونږ سره بو جوړه کې به ته مختلف موضوعات نه تاسو ته مختلف ټاپک باندې تاسو سره خبره اتر مونږ لا کیږي لګوي اور هغه سره سره کوم چې دوامه شه دا هغه د چې دا غده کې تاسو ته ډیر سي دلته حاصل کول پر ملاويږي اور هغه سره څومره تاسو مان حاصل کوي به دین زیات
زی تاسو نه حاصل کوم د دې لپاره جی زی تاسو ته همیشه مومم کې راځي موږ سره به جوړه پاتې شي او بیا تاسو ګوره تاسو ته څنګه اوس زی تاسو سره کوم چې دی فیس ټو فیس خبره کوم لګم ته جی څنګه مته تاسو خو کې موږ موضوع ده او دا واقعي د یو شه ده کې دا کوم روزمه میاشت دی لا کوم چې دی برکتونه ډېر زیات دي دی کې دغه پوښي کې الله رب العزت یو سیل لګیل دا نیکیګانو له سیل لګیل دا تاسو یو نیکی کوي به هغه بدله تاسو ته لس نیکیګانو له ثواب ملاويږي به دا دشونه اور دغه دیوانی تاسو سره ډیسکس وکړو او دی حواله سره اگر تاسو موضوع کې کوم چې خبره بوي هغه تاسو مسله لازمی شیر کول شي تاسو راتلو هر پیغام تاسو راتلو هر میسج دلته موږ خپل پروګرام کې اونر بک کوو ته جی خبره کول لګم کې دا الله رب العزت تعالی کوم چې دا میاشت دا روزمه میاشت الله رب العزت ټول ناول کې سی بولو روزمه پیاره کې هغه بولو دا میاشت مو والا دا اور دی اجر جن دی لا جزا اور سزا آغا هم زیتا استا ورکول تا ما ورکول تا آگے سرا اور دعا میں شاہ اگر اگورو کہ دی کے برکتونا سے دی کے ډیر زیات برکتونه اگر دی لا مونږه فزیول اور برکات نه مونږه خبره شروع کو تا ماته بونه لګي کې مونږه کوم چې دلته ټایم نه کینو دی ټایم کې مونږ لا یو کوم خبره هم پوره کېدل شي یعنی مونږ خپل خبره لا اختتام نه رسول شو دومره زیات دی لا کوم چې دی برکتونه دي ته پر دی میاشره مونږ ته قدر کولو بکار دا صحیح مانو کې صحیح طریقې سره کوم چې روزه لا حق ته مونږ ته ادا کول بکار دی اور هغه سره ولې کې دی کې دا نه کې تاسو اگر یو نفل موز بو کېبا یعنی تاسو خپل خاطر کوم چې نفلونه بو ادا کېبا هغه له حکم دغه دی کې تاسو اگر نفل ادا کې تاسو ته فرض له ثواب ملوي یعنی کوم تاسو نفل ادا وکړو هغه تاسو دا پوښي کې تاسو نفل نه ادا کړی تاسو فرضیت ادا وکړو دا ګوري څومره غټ دی کې هغه دا اور کوم ځکه اوس یو قرآن مجید له یو حرف پاس یو لفظ نه یو حرف پاس تاسو ته لس نیکی ګانې بو ملاویږي یعنی چرته تاسو یو نیکی الکار بو کېبا آی جی کې تاسو دا پوښي کې تاسو لس نیکی ګانې بعض روایات کې وہ اوی اوی راضی لس بھی راضی لیکن دا شوننی دی کہ یعنی ډیر زیات دی کہ ډیر زیات دغه الله لا کوم چې دی رحمتونه دی اور الله لا کو د میاش ویل کې الله لا اور دی میاش کې کوم چې دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا خبره چې ولید کہ اگر د میاش چا بو حاصل وکړو اور آگے کې خپل لا بخشش نه کړو کله آغا هلاک شي یعنی هغه کس شي غرق شي د دعا بوچه کلی وي د دعا جبرائیل امین وکړي او د دعا ونه نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې دا خبره وکړو چې امین یعنی هغه دی ونه امین وکړو تا دا وګوري اور دی کې موږ ته کوم چې نقطه به ملاويږي اگر دی کې موږ غور کو دی کې نقطه دا ده کې دا میاشته کوم میاش کې بیا ادم هر اگر کوشش وکړي تا خپل لا بخشش کول شي اور دی میاش کې کوم چې ټولونه مین شه دا هغه دا ده کې مونږ کوم چې د شیطان نه آینده مونږ دعا کوونه کې یا الله شیطان لا شیطانګانو نه هغه وسوسونه مونږ ته محفوظ وساته دی ټیم کې الله رب العزت هغه ته وی پابند وکړو یعنی دی میاش کې تو مالا بیان مانتا تو مالا کسانو ته کوم چې دی هغه تنگ بو نه کوي حیدر بھائی لا میسج بو راغلی دا ټول ناول کې جی تاسو ته میسج بو اورل کوم با اور اګه نه پستا کوم چې دی بیا جی تاسو سره خبره کوم با دا ما خبره بو یاد ساته کې جی خبره چې کول لګم کې الله رب العزت دی شیطان ته بو بند کړو اور دی میاش کې بند دی پر وکړو کې مالا بیان مان ته تو تنگ بو نا کو تا شان حیدر بھائی جی آگو مگتا بھائی جی زبردست موسم ہے جی موسم انجوائے کر رہے ہیں آپ کا پروگرام سن رہے ہیں جلال آباد گارڈن میں ساتھ چودھری شبیر کا شان صاحب بھی ہیں اچھا جی بہت بہت شکریہ آپ کا شان حیدر بھائی آپ کا اور آپ کے ساتھ چودھری شبیر کا شان صاحب کا آپ کا میں تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ ہمارے پروگرام کو سن رہے ہیں اور یقین ہے کہ آپ کو ہمارے پروگرام سے جو ہے انجوائمنٹ بھی ہو رہی ہوگی تو واقعی آج کا موسم بھی بڑا
عاشقانہ سا موسم ہے، اور اس عاشقانہ موسم میں جلال آباد کے گارڈن میں تو وہ تو پھر ایک الگ ہی سما ہوگا آپ کے لیے، ایک الگ ہی کیفیت ہوگی، یعنی خوب انجوائمنٹ ہو رہی ہوگی آپ کی. تو اللہ پاک آپ کو عزتوں سے نوازے، اللہ پاک آپ کی تمام مشکلات حل کرے. اور پھر سے ایک مرتبہ آپ کا میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور اب آپ ہمارا پروگرام سن رہے ہیں. بعض لوگ آتے ہیں کہ آ کر پروگرام دیکھا اور کمنٹس کیا اور پھر نکل گئے، لیکن آپ کا میں تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ ہمارا پروگرام مکمل سن رہے ہیں. تو اچھا شان بھائی، آج جو ہمارا موضوع ہے وہ رمضان المبارک کے برکات کے حوالے سے، کہ رمضان المبارک میں اللہ رب العزت کی کون کون سی نعمتیں ہمیں جو ہے وہ بہت زیادہ دیکھنے کو ملتی ہیں، اور کتنی اللہ کی طرف سے ہم پر برکتیں نازل ہوتی ہیں. تو اس پر بھی اگر آپ ہمارے ناظرین کے لیے کچھ کہنا چاہیں تو آپ کمنٹس باکس میں ہمیں بتا سکتے ہیں. تجی دا خبر دی اور دا گورینو شان بھائی کم چی دی آگو دی وقت مظفر آباد دلا کم چی دی آلتا جلال آباد گارڈن کے ناستی، اور آلتا نا منگلا پروگرام تا بو واری لگا دی، اور سرا منگتا سرا خیوی لگا دی کہ منگا دا پروگرام بو وارو لگو، اور منگا سرا خبر ہفترہ بو آگولا مکمل پات کی گئی. اور آگو سرا ناستی سوگی چودھری شبیر کاشان صاحب آگو سرا ناستی تا آگو والا بھی منگا مشکور ہوں کہ آگو ہم منگلا پروگرام تا گوری لگا دی. تجیدہ خبرہ اس زی خبر سے کول لگما کہ اللہ رب العزت کم چدے آغا شیطان تا بو پابندو کی یعنی آغا کے دوشی دے دی میاش کے، اور دی میاش کے تاکہ منگا دا ہو نا کہ منگا وہ یالا منگا تا شیطان ورگلاوی لگا دا. اس دا روزمہ میاش کے اگر منگا دا دعا کو با کہ منگا غٹ دروگ جان سوک دا، ولی کہ شیطان خوب پابند دا بے منگا دا سوک ورگلاوی. مسئلہ داغا دے منگا اچھا تاسو دا سوال ہم کولشے کہ اگر شیطان بندہ بیا خلقو لا مغزو ولی آؤٹ شئی، بیا خلقو ولی جبل سرا لانجے بو کئی جگڑے بو کئی، ولی خلقو جبل سرا ڈگرے ہولی. مسئلہ دا دے کم وقت منگا کم چی ہو جولاس میاشت اخپل وانے کنٹرول بونا کو شیطان لا لیارے وانے بو روانوگو لگو بے جو میاشت لا پیریڈ آڈیر کٹا پیریڈ تا آگے پیریڈ نے منگا کم آگا پیریڈ منگا ماغے لیارے وانے روانا نے تیرو بیا دی میاش کے منگا پر مسائل تو ہو کی با، ولی کہ دی میاش کے کم چی دے آگا بے شک بانو شو منگلا روٹین تا مائلہ جوڑ شدہ آئلہ تو اس یعنی آگا جو ڈڑے ہاتھا بھی پاتے شی منگلا روٹین دا غسلہ جوڑا شدہ کہ منگا آگے وہ لیارے وانے سم بو روانو با منگا تا دخشتا مسئلے مسائل بو سیوی نوی با تا داگا شونا. اور دیوانے منگا تا کم چی دے لیکن فکر کولو بکار دے، اور دا شیونا کم چی دی منگا اخپلالا راتلولا جنریشن تا بھی پویولو بکار دے. راتلولا جنریشن تا سو گوری آگولا ٹیم خود دیر سخت راغلے دا، دیر زیاد سخت، نا غٹو وڑولا تمیز دا، نا اخپلالا واندو والا سی چاہتا دے وقت نا ہم پاتے دا سوک دا جی سپتا سوک دا جی سوک یو ایماتا سے دا پامی آگیلا سکا تیراوی پامی آگیلا کاکا بووی سوک چوی. لیکن کم چی دے ادبلا کما تقاضا وینا آغا ننلا جنریشن بالکل پر اختلے دا جو ٹیم ہوئے منگا کمی کلی کے نا روان ہونا منگا تا اگر سو کٹ بو ملا عبدالو پاوے منگا اولنی زل آگے تا قتلو منگا ہمیشہ پورتلو کوشش کولو یرا دا غٹ کسرا گلو پتہ نہیں نا اس دا منگا تا سے وئی با بیستی بو کئی با. لیکن نن لا ٹیم گوری دی پارا دی دشیا کولو بکار دا منگا تا اخپل جنریشن دا دشونا کولو بکار دی منگا تا آگو اسلام لا تبلیغ دا منگا پارا کم چی دے جوان منگا تا اگر ملافشی دا تا دی اللہ کم چی مین مقصد دے دا اللہ رب العزت قرآن کے بھی خولے دا کہ الا لیعبدون کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کر سکے. اور منگا نن کم ڈڑے روان ہو منگا خوب بالکل کم چی دے آگا دین تا اوپر دلو اور دنیا داری خطر روان شو. لیکن مانا بولو مطلب دا غم نشتے کہ منگا کم چی دے آگا دنیا پر دو نا دنیا اور دین دا دوڑا شونا تا منگا تا سرا برابر وانے وقتلا روان دلتا دا اور منگا کم وقتی دوڑا وانے عمل بکوبا تا دوڑا سرا ساتو روانگو با بیا منگا کم چی دے جو کامیاب جوان تے رولا شو اور منگا اخپلالا آخرت ہم جوڑولا شو. ولی کہ
اگر تاسو خالص دین خطه بو تاویږي به بیا وي تاسو ګمراه وي او تاسو صرف دنیا خطه وشي بیا خو هی ګمراه. دا شونه نشي چې د دواړو شونه ته تاسو ته برابر ساتلو پکار دي او بیا تاسو دی ژوند کې مخکې روانځلو پکار وي اور بیا تاسو کوم چې دی بیا وګورئ تاسو له ژوند ښه طریقې سره به تیر کېږي به او هغې سره سره کوم چې دوامه شی هغه چې دغه دی کې تاسو له آخرت هم سمېږي به اور دین علاوه کوم چې دی تاسو څنګه گزاره سیو هم نشته. ته دې پاره زه تاسو ته دا خبره چې ومه کې دیوانه لیکنې موږ ته عمل وکولو پکار ده. ته زه خبره ته کول لګم کې الله رب العزت دیته وی بند کړو شیطان ته اوس مونږ شیطان نه لارې ونی خپل روانو مونږ بل روانو دغه کوم چې دی دغه یو میاشت له پیریډ کوم چې دی دغه د پر دی دی میاشت کې اگر تاسو خپل ځان نه کنټرول وکړئ به خپل ځان ته لګنې ساري ساتي به خپل ځان ته سمالي ساتي به بیا کوم چې دی تاسو ته ډېر زیات کوم چې دی بیا تاسو کوم مونږ له کوم چې مذهب اسلام دی هغې باندې لږ ډېر روانځلو لپاره قابل کېږي به. ته جی دا شان حیدر بھائی دیجی برکتیں سمیٹنے کا سما ہے کثرت سے اللہ کا ذکر کریں اپنے خاندان کے ساتھ اپنے پڑوسیوں کا خیال کریں اپنے دسترخوانوں کو سادہ کریں اللہ کریم سے مغفرت طلب کریں اللہ کریم مغفرت فرمانے والا ہے. بالکل جی شان حیدر بھائی آپ نے بالکل درست بات کی ہے کہ یہ برکتیں سمیٹنے والا مہینہ ہے کیونکہ اس میں اللہ رب العزت کی اتنی زیادہ برکتیں نا کہ اس مہینے میں جبرائیل علیہ السلام نے یہ چیز کی ہے کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اس نے اپنی بخشش کروا کر جنت کا حقدار نہیں بن سکا اور وہ شخص کیا ہو جائے ہلاک ہو جائے. اور اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین.